أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور. سورة فاطر آية نمبر 10 يعني لسم سيبارة دا دو اشتمع. الله تعالی فرمایي چې کچرې څوک عزت غواړي نو عزت الله تعالی سره دی. لکه څرنګه چې تیرو آیاتونو کې وفرمایل چې مړه ځمکه باران سره ژوندې کیږي، همدارنګې زړه مړه زړونه او مړه ضمیرونه د قرآن درس و بیان سره ژوندې کیږي. یو سړی کې پوهه نه وي، عمل نه وي، ایمان نه وي، غیرت نه وي، نرتوب نوی، توحید نوی، دین نوی، نو قرآن زدکڑی سرا، قرآن تناست سرا پا بدن کی مڑ قوتنا اللہ تعالی رجوندے کوی. لوئے مثال دا دے چید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی دا مدینه خلق و گیر چاپیر دا دا یهودو غلامانو، لونه دا یهودو اجازتنا بغیر نشوی ورکوله، زامنو تا یودونا دا یهودو اجازتنا بغیر نشو کوله. او مغا خلقو چی کل قرآن واردو نو هغو د هغو لویو لویو سردارانو مخه ونیوه، لارې ورته بند کړي. نو الله تعالی فرمایي چې یو سړی عزت لټوي د امینېګانو او بابانو خانانو باچانو سره لټوي، یو سړی عزت لټوي افسرانو مالدارانو سره لټوي. یاره ڈی سی سره مې ملګرتیا ده، یاره اے سی سره مې ملګرتیا ده، یاره افسران مې پیژندګلو دي، یاره دا نوی سی چو راغلی دی دا مې دوست دی، یاره جی پلانکي خان پیژني اوټونو ته ودرېږي هغه پیژني، ټلیفون چې ورته راشي جی سر جی سر دا به نورې مجمع باندې روډ جوړول غواړي چې کنی ماته یو سر ټلیفون کړی دی. اتم نمبر آیت کې تیر شو، افمن زین له سوء عمله فرآه حسنا، هغه څوک چې هغه ته خپل بد عمل ښایسته ښکاره شي. یو سړی چې د بل غلام وي او ښکته پورته ورته کیږي دا د عیب خبره ده، دا د بې عزتۍ او د شرم خبره ده. خو نن سبا مسلمانانو ته دا عزت ګرځېدلی دی، ټلیفون ورته راشي او دی به چې کم دی ورته کله یو ګوټ ته لاړ شي جی سر جی سر، خلکو ته ښایي چې مالا آقا ټلیفون کړی دی. یعنی په دې دی نه شرمیږي چې زه د جی سر ورته وایم، دا خلق به وایي چې والا دی خو غلام دی، بلکې دی په دې باندې افمن کانا زوی افمن کانا
أفمن زين له سوء عمله وهو فرآه حسنا داو مقالو بلا نالا فرمي من كان يريد العزة سوك چه غواري عزة نفلله العزة نو ادا الله په اختیار کې ده عزت جميعا ټول الله سره خپل تعلق جوړ کا دا الله حکمنا معنا ټول معاشره کې بد عزت جوړوي مثال را ده د یورپ معاشره را هغوی د الله قوانین په هر نیت باندې چې دي ځانونو کې راوستي دي هغوی دروغ نه وایي دوکه نه کوي چا سره زیاتی نه کوي د چا د شرمولو کوشش نه کوي حرام چا نه نه اخلي څومره عزت دی ټوله دنیا د هغوی فیشن نه جوړوي کور کې دې لورم لګیا ده د هغوی لباس اغوندي د خبرو انداز هغه سی کوي د پد سخا وطن کې یا پسخا کلی کې یا خیرنو جمعو کې اوسیږي خو چې خبرې کوي انداز د هغو خلکو کوي داسې داسې به ورسره کیږي ستا صحافیان او ستا د ملک افسران دیر کې پیښور کې باجوړ کې کورمہ کے وزیرستان کے ڈی آئی خان کے بہوسی کی اور یورپ والاو پشانت بے پینٹ اور شک پتلون وغیرہ بے چولے وی کناٹی والی اخکار کئی دے دا آگوی پیخی کئی آغا سے ٹائی بے چولی کلی کی بے آخوا دیکھو گرز سکولونه جوړ شي نوی نو لباس والا د پینټ پتلون شټ والا واچي دا ولی کوي هغوی ته الله عزت ورکړی دی او دی پیخی کوي یره جی په یورپ کې داسې عادل دی یارب جی په یورپ کې داسې سړیتوب دی صفت خلق نه کوي مونږ ته راشي خل خبرې کوي که نه مونږ خو یورپ لیدلی نه دی په یورپ کې یو ملک راته چا خود وی چې په هغې کې د اوبو یا تالاب دی یا څه شی دی دریاب دی ورسره خوا کې روډ تیر شوی دی وی چې هغه تالاب نه چنده خان چنده خو پیژنې دا راخیجي او په دې روډ باندې کله کله راخوریگی نو د گاډو وهلو خطر ای بیا هغوی ورله یو شی اچولی و چې هغه دی به چې کله چندخ به راغی نو دیوال سره به ولګېده زخمی کېده به نو بیا په هغه دیوال ورته داسې یو شی ولګولو نرم چې دی راټوپ کړي او په دیوال ولګي چې دا زخمی هم نشي او روډ ته هم ان نشي دلته خلق صفت کوي د دې خوې ولې دا قانون د الله دی چې چاله دوک تکلیف مرا سوا هغوی چې پارنیت دا کار کوي د مخلوق خدمت نفلله العزت جمیعا د الله اختیار کی دی ټول عزتنا الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه خاص حق طرف تا خیجی کلم پاکے الیہ دا حق طرف تا زمنگا مسلمانانو چکل تفسیر کرے رہے بس اللہ خپوئی گی چی دا خلق کو خنیت کرے رہے او کپ بدنیتی کرے الیہ یسعدو خاص حق طرف تا ورخیجی
نو ذهن کې راځي چې الله تعالی د پاره یو خاص ځای دی. حالان کې دا عقیده دا چې دا الله د پاره خاص یو ځای او مکان لا مکان ورته وي. انا لله و انا الیه د دین دغه معنی کوي منګ با هغلا ورګرځو. نو د خلق ذهن کې راځي چې دا الله د پاره یو ځای دی. لکه د معراج په واقع کې دوی وایي یره جی رسول الله صلی الله علیه وسلم بدن او جسم سره وخته بره ملاقات وکړه، ځای دی که نه خاص ځای والا ثابته یې کنه. الیه یصعد الکلم الطیب، حالانکه قرآن کریم وی چې الله تعالی د شارق دم ډیر قریب دی و انا اقرب الیه من حبل الورید. همدارنګه بل ځای کې قرآن وی چې ته کم ځای کې زه در سره یم. الیه یصعد الکلم الطیب، الله تعالی د هر یو سیز د پاره یو ځای مقرر کړی دی، یو منزل ورته مقرر کړی دی. دا هر شی خپل منزل ته ځي، د هر څه شی یو اډه ده. الیه خاص هغه طرف ته یصعد الکلم الطیب، پاکې ویناګانې برزی برې وته یو ځای خپل منزل ته ځي. خو صعود هغو ختلو ته وایي چې سړی په یو لوړ غره باندې روان دی، په اوچته باندې خیجي د زړه په زور ورو ورو سړی خیجي. الله تعالی فرمایي چې دا کلمې پاکی، دا کلمه پاک څه شی دی؟ د الله تعالی د قرآن وینا او د زندگی منشور د الله مقرر کړی شوی قرآنی دفع آیاتونه، قرآنی قوانین. ځکه چې دا پاکی کلمې وی او شجرۃ طیبۃ و شجرۃ خبیثۃ. شجرۃ طیبۃ پاک و نہ هغه ته وایي چې هغه د میوې امکان تینا ډیر وي. یره جی پاک و نہ هغه میوه پیدا کوي، شجرہ خبیثہ هغه ته وایي چې هغه نه امکان ده میوې نه. نو دا الله تعالی چې کم قوانین دی او دا الله تعالی کم کلمات دی دا پاک دی. دینا توقع دا چې دا به پھولتا پلتا زرغونیږي او دا به فصل کوي. لکه ښه تخم او خراب تخم، خراب تخم دی پټی ته واچو نو کار څومره ورپسې تخواری وکړي هغه نه زرغونیږي، تخم خراب دی. پوچھ دے یا وے نو والے دے یا سپگے پہ گڑا دا. خوچ کلا یو تخم مزیدار دے، اعلی تخم دے، نو آغا تا پٹی توا چھولو خوچ اس خوری ور پسے نکے نو دا ہم کار نکے. نو اللہ تعالیٰ فرمائی الیہ یصعد الکلم الطیب، خاص آغ طرف تاخیجی قوانین کلمے پاکے پاکے ویناگانے. هو العمل الصالح، او دا نیک عمل چھ دے یرفعوہ دا پورتکئی. نو چھ کلا تخم مزیدار دے و عملم ورسرد وجنگی گی، محنتم ورسرشی، نو اللہ فرمائی یرفعوہ دا بیاڑیر پورتکئی. سڑے دیوال کئی ایوارا دا ورز کی کئی، نو دا دیوال ورورو دنگی گیا. ایوارا دا اوکڑا یارا دمرا شا، دورا دے اوکڑا یارا دمرا شا،
خو که یو سړی په ورځ کې لس ردي وکړي خو زیات اوچتېږي که نه. نیک عمل سره کلمات، یعنی که یو سړی ډېرې ښې خبرې کوي، د الله تعالی کلمات وایي، الله لا اله الا هو الحي القيوم، ټول ورځې وایي او چوف برنه په ځان باندې داسې چوف کی. او څوک وایي لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، رجی ختم مې وکړ، او یا زره ظلم یې وویل، پاک کلمه ده خو عمل صالح ورسره نشته، د دې بره ختل دا ډېره په مشکله باندې برخیږي، سعود کوي. ښه کلمه ده، ښه وینا ده، بره روانه ده، خو دا عمل صالح ورسره نشته، نو دا ډېره د زړه په زورونو باندې روانه ده. د دې د پولتا پھلتا کېدو امکانات ډېر سست روان دي. مسلمانان په همدې اموخته وي، ښکلي ښکلي آیاتونه وایي، په معنی نه پوهېږي نو عملی نشته. لکه یو خارو متعلق ما څو ځله دا متل تاسو له کړی دی، چې یوه خارو یو سړی ساتلې وه، هغې ته یې ویلي وو چې خارو چرته چې دانه ګورې نو ګوره ټک ورنه کې، لاندې به لومه وي، دواړو پښو کې به ونښلې. هغې دا ټکه یاد کړی و خو په معنی یې هغه نه په دې پوهېده چې دانه څه ته وایي، ټک ورکول څه ته وایي، لومه څه ته وایي، او په دواړو پښو کې نښتېدل څه ته وایي، په دې نه پوهېده. نو روانه وه، ځان سره یې دغه وظیفه کوله، تسپی ورسره نه وې خو وظیفه یې کوله. ځان سره یې وې، خارو چرته چې دانه پرته وي ګوره ټک وله ورنه کې، په دواړو لاندې به لومه وي، په دواړو پښو به ونښلې. مخکې دانه هم ولاړه وه، دی دا ټکې هم وایي، او دا ټکې هم وایي، ټکې هم وله ورکه، دواړو پښو کې ونښلې ده، او ډېر پرپړکې ووالې. خو پرپړاکې بیا هم دغه ذکر کولو، خارو چې چرته دانه پرته وي ټک وله ورنه کې، لاندې به لومه وي، په دواړو پښو کې به خقه شې. مالک راغی، دې همدغه ذکر کولو ونښتې وه، ورته وویل چې الله دې غر کا وایې، خو ځان دې پرې پوه کړی نه دی. نو که دې خارو په دې خبره ځان پوه کړی وی، نو دا به نښتې وی، دا بیا نه نښتې ده. د مسلمانانو دغه حال دی چې دا قرآن دغسې وظیفه کړی وی، وی په معنی باندې نه پوهېږي. نو الله تعالی فرمایي چې پاکې کلمې برخیږي خو سعود کوي، والعمل الصالح يرفعه، او عمل نیک چې دی دا تیزه سره بربوزی یا تصدیق کوي، نیک عمل تصدیق کوي. یو سړی وایي چې د مور پلار قدر او احترام فرض دی، دا یوه کلمه ده او ښه کلمه ده. د مور پلار قدر او احترام دا پاکه کلمه ده، قرآن ویلې ده. خو دی چې کله کور ته لاړ شي، نه د پلار قدر او احترام ساتي او نه د مور قدر او احترام ساتي، نو د ده عمل د ده د وینا تکذیب کوي. یعنی د ده عمل چې دی دا د دغې وینا خلاف دی. قول دا دی چې د مور پلار قدر فرض دی، عمل یې دا ښیي چې د مور پلار قدر حرام دی. عمل نه پته لګي چې دی فرض دی، حرام ګڼي. نو د ده عمل د ده د قول نه خلاف دی. او کچری یو سړی وایي چې د مور پلار قدر فرض دی، دا ښه وینا ده، خو چې کور ته لاړ شي د مور پلار داسې خدمت کوي لکه غلام، نو د ده عمل چې دی دا د ده د وینا تصدیق کوي چې دا دی څه وایي، عمل هم د هغې مطابق دی. نو دا عمل لګي د ده وینا تصدیق کوي، او د وینا رښتینوالی کوي چې دا ټیک لګیا دی. او که څوک خبره ښه کوي او کار ښه نه کوي، نو خلکو وایي چې داسې غلخور دی، وایي که نه وایي.
مړه داسې غل خور دی وی او څو کوي بل څه. نو الله تعالی فرمای پاک کلمه برخیږي خو عمل صالح تصدیق کوي. او الله تعالی قانون دار چې کله عمل د یو شی تصدیق نه کوي نو هغه وینا قبولا. اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. د دې معنی دا ده یو سړی دی هغه وایي چې کلام د الله کتاب دی، دا قرآن د الله کلام دی، دا قرآن د الله ډیر پاک کلام دی، او دا ډیر عزتمند دی، او دا ټوله ورځ لګیا دی. نو موږ وایو چې دا مؤمن دی. ولې د ده د وینا خلاف موږ سره ثبوت نشته؟ وایي چې قرآن د الله کلام دی، ټیک خبره ده، جی صحیح مؤمن سړی دی. خو چې کله څوک نشته دا سړی قرآن رخلی ګندګیو کې غورځي العیاذ بالله. چې کله څوک نه وي دی قرآن راخلی العیاذ بالله پښو ته لاندې کوي. نو ده هغه ښکاره عقیده چې ده دا عمل د هغې ښکاره عقیدې تکذیب کوي، تردیدی کوي. ده عمل ده وینا تردید وکړه چې ده عمل نه پته لګي چا وینا دی دروغ وایي. نو دا ثبوت پیدا شه ده په غلطی عقیدې باندې. نو الله تعالی فرمایي چې کله د چا عمل د قول تصدیق کوي نو بیا شی برخیږي، او کله چې عمل د تصدیق نه کوي نو د عمل بیا که وینا هر څومره پاک وي نو هغه ډیره په مشکلې باندې بره روانوي. دا خو د نیک عمل کوونکي شو. یو هغه خلق دي چې هغه اډون نه قرآن مني او نه نیک عمل مني، بس هغه خو پاخه خلق دي، خلق یې پیژني چې دا منکر او کافر دی. هغه دلته الله تعالی نه دی ذکر کړی، دلته الله منافق ذکر کوي. چې یو هغه سړی دی چې هغه پاکه کلمه وایي او بیا یې عمل سره تصدیق هم کوي. خلکو ته وایي چې خیرات ثواب دی خو بیا لګیا دی جیب نه راوباسي ورکوي هم. خلکو ته وایي چې کنزل حرامي دي خو بیا لګیا دی چاله د کنزلو جواب هم نه ورکوي. بس عمل د ده د ویناګانو تصویر دی. الله فرمایي او بعضې هغه خلک چې هغه د بدو کارونو د پاره هیلی جوړوي منافقت کوي. وینا یو شی ده او عمل یې بل شی دی. مکر کوي، یرې جی الله ډیر لوی دی، جومات کې به ولاړ وي. ډیر خلق دنیا د مړه نه د چا مثال به ورکړي، تاسو ټول ښه پې پوهېږئ نه. دا لوی لوی خبرې به کوي، دا الله د ویرې خبرې به کوي. کله به قبر کې د لړرمان راوباسي، کله به اژدهاګانې راوباسي. یاره څه چل دی او داسې به کیږي؟ یاره په قبر کې به چې کوم دی تپوس کیږي چې شناختی کارډ دی راوړی دی او که نه دی دی راوړی، خو خپله ورباندې ایمان نه. دا خبرې د صرف د منافقت په تور باندې کوي. مقصد یې دا وي چې آخر کې چنده وغواړو، مقصد یې دا وي چې یره جی آخر کې ووټ وغواړو، یره الله به د زری زری حساب کوي. مقصد یې دا وي چې د ووټ حساب به هم کوي موږ لرا کې. نو الله فرمایي والذین یمکرون السیئات، او هغه کسان چې جوړوي چالونه د بدو کارونو د پاره لهم عذاب شدید، دوی لرا عذاب دی سخت. والله تعالی فرمایي د دوی دا مکر چې دی دا د الله په مخ کې چلیږي نه. دا خو د دنیا خلق دي چې تا باندې به نه پوهیږي، ما باندې به نه پوهیږي، الله خو پوهیږي کنه. ومکر اولئک هو یبور، او هر چل د دوی هو یبور، هغه شنډېدونکی دی د الله په مخ کې. د ده یو مکر چې دی هغه کار نه کوي، اشنډ دی. یوه ورځ به خلک دوکه کې، دوه ورځې به دوکه کې، لس ورځې به دوکه کې، آخر به پروردگار عالم داسې مجاهدین پیدا کی چې هغه به تستا حال ټولې دنیا ته ووایي. په قرآن دې پرده اچولې وا ټول عمر،
او د مجوسو هغه خبرې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث سره د ګډې کړې وي هغه ته د احادیث وي یره جی وی د رسول الله یو حدیث چیرې کنا داس دنیا سره نه سمو جاهل اول خو معلوم کا چې حدیث دی او کنا دی نو کالونه عمرونه وشو چې د قران باندې د خټه اړولې وي او د مجوسو هغه خبرې چې د رسول الله د حدیثو په نوم دی دنیا ته خورې کړې وي حدیث کی دار اغلی دی حدیث کی دار اغلی دی او قران د خاور لاندې کړو غوث الله مجاهدین پیدا کړل دته د منیر شاکر او داسې زید عمر بکر په شکل ټولی دنیا ته ستا هغه چهره ښکاره کړه چې ګوره دا د جوبې او د دستار والا خلق چې دي دا صرف دکانداران دي او دا د دین په نامی چې کوم ادارې جوړوي دا صرف پلازې دي او کاروبار سنټرې وي اوله وایي دا د دین قیله ده مدرسه ستا دا قیلو نه خلق خبر دي الف با تا سا والا اے بی سی ڈی والا سکولونه جوړ شول هغوی نتیجه وښوده لاډ مې کال راغی یو ګنده نظام تعلیمی کېښو لاډ مې کال یو سړی و یو ګنده نظام تعلیمی کېښودو ټولې یو نیم سل کاله نه کېږي او هغه تقریبا چې سل کالو نه زیاتو شو چې هغې خپله نتیجه په ورکولو کړې ده هر سړی انګریز ښکاري نه ده داسې پښتو کې به خبرې کوي او بیا به تېنه انګریزی ټکی راوځي یاره جی زه روان ومه که نه ګاډي ته وختم پسنجر راسره و هلکه یې مزدورو کلینډر او سورلیو ته پسنجر وایې اله آدمی کالې کار کړی دی معلومیږي چې هغه کم نظام تعلیم یخی دی هغې رنګ راوړی دی د هر هلک او د هر بوډا ویخته انګریزی دی معلومیږي چې د هغه خبرې رنګ راوړی دی خلک ټای اچوي معلومیږي چې د هغه نظام تعلیم رنګ راوړی دی خلک ګیره برې دواړه خري معلومیږي چې د هغه تعلیم رنګ راوړی دی خلک پینټ شرټ اچوي معلومیږي چې د هغه تعلیم رنګ راوړی دی خلق انگریزی زده کئی معلومی گی چی داغ تعلیم رنگ را وڑے دے خلق انگریزی خانان دی معلومی گی چی داغ تعلیم رنگ را وڑے دے پاکستان مسلمان و سٹیٹ تے او دا انگریز قانون پا کی چلی گی معلومی گی داغ تعلیم رنگ را وڑے دے زما جج مسلمان ہو کر پا کرسے ناستے او کلچ دے حلف چتین ہوئی چی بسم اللہ الرحمن الرحیم عربے کی خوچ دے فیصلی کئی اولی کی پا انگریزے کی معلومی کی چھ دے لادمی کالی خبر رنگ را وڑے وے ملایان و صاحبان و کستاس و مدرسی دے دین قلیوی نستاہم دو سوا کالا کی گی چھ نظام تعلیم دے وزکڑے شہ دے یا چلور سوا داستا ولی رنگ نرہوڑی ولی ہر مسلمان عربی دان نوے ولی خلق دا محمد مصطفیٰ خویون پیخی نکی یلو یازو باللہ ولی خلق دا غصونت و اتباع نکی ولی ہر سڑے دا عرب شوقین نوے ولی ہر سڑے دا قرآن و دا سنت شوقین نوے ولی ہر سڑی کی رنگ دا قرآن نخکاری ولی ہر سڑی کی سچائی نخکاری ولی ہر سڑی کی دا بغض و دا حسد نخالی خالی کی دل نخکاری المومن غر کریمن ولی نجوڑی گی ورک پرک معاشرہ خرابی گی ولی ستا خود ایوی مدرسے نا پو سونو خلق فارقی گی او ٹول پاکستان کے چستر گے او گڑاوم نا پو یو کال کی دیشی چی یو لاکھ نا پور تا ملایان فارقی گی او چی کم مدینی نا فارقی گی او کم دا جامعہ ازہر نا فارقی گی دیوبند نا فارقی گی یا دا بنگال یا دا بل ملک نا فارقی گی اگا پریدا صرف پا پاکستان کی چی فارغی گی انقلاب ولی نرازی ستا دا مدرسہ چی دا دا دین قیلہ دا نکنا ستا جمعات دا دین قیلہ ندا ستا دا جمعی تقریر دا دین قیلہ ندا ستا درس قرآن دا دین رنگ نلری ستا درس حدیث دا دین رنگ دلاد میں کال اخپل اغا نظام تعلیم اغا دخپل انگریزے او دخپل بے دینے رنگ لری
استاد دین استاد قران استاد مدرسه استاد چنده استاد لوڈ سپیکر استاد فیمونا استاد نیٹونا استاد ملایان خدے بلا دی جنت کے گوری نمونہ بے یاد نہ کہ فرست بے اون لکھے سوک یو چوئی چوک بل چوئی اولے رنگ نخ کاری ستار رنگ کی چکم دے سچائی نشتا تو دکان دارے کا نا خدے راستی کا دا اللہ دا پارا دی مک قرآن را غستے وے واللہ کا دا اللہ دا پارا دی دا محمد مصطفیٰ سنت را غستی دی واللہ کا دا مل دا اللہ دا پارا کرے واللہ کا جماعت تے پا دینیت جوڑ کرے وے واللہ کا امامت پا دینیت باندی کرے رازے پا دینیت مدرسہ پا دینیت جوڑے وے چھے بھئی چھنا چھبک کار کی گی او چھنا چھبک کار کی گی یہ جی دابم چلی گی او دابم چلی گی یہ جی طالبان لبن دالور کو خوخ پا لبن پکی چرگان خرو پرون دی خر نو ننس روشنو گاڑو کے گرزے دتا سے مدرسہ ہوئے موقع دیتا سا کارخانہ ہوئے رنگ پکی دی دن نخ کاری مدرسے تیو طالب تلے وے مولانا سے تا سرائش دومیاشتی درس کڑے وے دو قرآن رمضان درس تا درگلے ہو تا سر دو میاشت درس ہوکو تالا درس نظامی لے در غلے ہوا تک کالے تا سر درس ہوئے او چراغے نو داغ اندرون دو بغزنا دا سے ڈکو لکا لکا چی چاپا کی کوٹ کوٹ کر ڈکڑے وی بغز دیو بندے دے نو بریلیانو تا داسی قتل او کبریلے دے نو دیو بندیانو تا داسی گوری مولانا زیب تا خوئے چھ ماں پہ قرآن وے لے دے نو دو قرآن کی خسڑے دا سیمین اناکوی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو کفارم خو خوی ممنانم خو خوی یہودم تے متاثر دی سایانم تے متاثر دی خجم تے متاثر دی نرم تے متاثر دی عمر یو بادشاہ دے یو خلیفہ دے ترنم رج پوری انگریزان پا غا کتابو نے لکی کارکردگی دا کنا تانا خوچ مدرسے نا طالب راغ مولانا صاحب آغا دا بغز دا سی وقت کوٹے و دا سی نمانلو خبر آغا بغزی حسدی سپک چیو مولا کلا دا بل مولا خلاف کلپ کوئی تبوی چکا سپیغا پی پو اللہ کا دا انسانیت پک شکل خکاری وجہ صدا زما قرآن خو نظر لری زما قرآن خو رنگ لری سبغت اللہ ہے اللہ فرمائی دا اللہ رنگ ومن احسن من اللہ سبغتن چرت دے دا اللہ نخرنگ دا ولی نخیجی پا ما باندی زما شیخان لوئی لوئی دروگ ہوئی استازان میں لوئی لوئی دروگ ہوئی طالب علم نے بزد سے گلہ ہو کما مولا بے لوئی لوئی دروگ ہوئی دے دارو دو خوشحال اولو دا پارا بلی گیای بلو رض بھی یو سڑے لی دے پا اجتماع کی جانتا اخپل کمکلی را گنکڑی دی وی مالا دے پیٹی اے موالا راغ لل چھتا زمنگا جل سیتا راشا وی ماوتی چی زویو زمنگا کرمی جنسے کی یو ملک والا دے او بخی آغا بس دا سلک سادا و دروغ بے ڈیر وی چھے دروغ ہوئی دا اوخیار سڑے لی آگئی ورز خبرہ کولا او پکلی کی یو ہم سایم ناس تو خواگا دیر خلاور اوخیار سڑے ہو اللہ دے آغا مباخی دوار امڑوی نو دا ملک ور توئی چیرے جی پولٹیکل ایجنٹ راگلے ہو گورنر راگلے ہو وزیر اعلی راگلے ہو پلانے راگلے ہو دا غٹ غٹ افسران نمونے ہو آگستا ویچی پدی علاقہ کی لولی ملکانانم ناستو ملک پلانے ہو ملک پلانے ہو خان پلانے ہو نواب پلانے ہو پلانے دا کولوی ناستو وی خماتا پولٹیکل سیب ویچی ملک سیب خبری بات کئی بل سڑے بخبری نکئی نو داد کلی ولام سیورتا ویچی ملک سیب خپکی گی بنائی و خبرکم ویچی وی ویچی قسم خطا تا حق دے چی ویکی چھ پلٹیکل تا تاویلی دی چھ خبری اوکا وی خوراش زبد لقسم اخرم چھ قسم پا خودے کہتا تاویلی وی چھ تا خبری اوکا دا تا دروغ وائی نشیخ سے وہی چھ ارجی مالے کسان راغلیو چھ راشا زمنگ دا
د دې جرګې والا جلسې ته راشه. وی ما ورته چې زه یو دا زمنګ ملک ته زد دې په والله قسم تا ته حق دې په والله کته ل څوک راغلی وي ته ما ته وخایه یو سړی زه خو د جرګې اهم غړی یم زه خو پی ټی ایم سره لوی معاون او نږدې ملګری یم پی ټی ایم والا خلک تا داسې پیژني لکه زه دې چې پیژنم هغه به تا له درځي او بس دا قرآن رنگ پتا باندې نخیجی زکا چه منگا دا قرآن را غسته دا دنیا دا پاره ده چه شه ده؟ دا قرآن منگ را غسته دا دنیا دا پاره ده اللہ تعالی ده اول مالا بیا ده اللہ نورو تا دا رنگ نصیب کی نو اللہ فرمائی وَمَكْرُ أُولَائِكَ هُوَ يَبُورُ او هر چل دا دوی آغا شنڈی دن کے ده یو وقت پوری بدی کارو چلی گی بیا بدی دنیا ہو پی جنی بس من کان یرید العزتا سوک چه غواری عزت نو فلللہ العزتو نو عزت دا اللہ اختیار کی دے جمعیان ٹول الیہ یسعدو حقا طرفتا ورخیجی الکلم الطیبو وینا پاکا والعمل الصالحو او نیک عمل دی گفتارو دی وینا لرا یرفعوہو تصدیقی کوی والذین یمکرون السیئات او حق کسان چی چالو نہ جڑوی د بدو کارونو لهم عذاب شدید دوی لرا عذاب سخت ہے و مکر اولئک او هر چل دوی هو یبور غشنڈی دن کے دے و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب زمن گناہونا معاف سمر ملگری را غلی دی یا اللہ دنیا و خیرت خیستک یا اللہ زمان دے درس ملگری کا جوندی دی و کمڑی دی یا اللہ طول گناہوں نے معاف کا یا الہ العالمین کرون کی خوشحالیانی نصیب کا پروردگار عالم دا انقلاب دا قرآن پر ذریعہ طول دنیا کی راولا یا اللہ دا مولایانو دا تمام چالونا چی دا قرآن خلافی کی ربا دا طول شند کا اللہم ربنا آتنا فی